Hello and welcome back, my dear students, to your English class. I wish you be fine and healthy. Let's start our today's lecture with the name of Allah, who is the most merciful, the most compassionate, and the most almighty. Today we are going to finish the lesson 4 and unit 9. We are going to see the second part of lesson 4, and this lesson is in your grade 9 English book, page 98 to 99. So open your books, turn to page 98. Let's start the second part of lesson 4 and let's finish the lesson 4 and unit 9. کنو زکونکو تاسو ټول ته ښه راغلاست. وایم هیله مند یم چې ښه اوسئ، ښاد اوسئ. د نن ورځ لوست هم د څښتن تعالی په سپېڅلي نامه پیلوو. نن ورځ موږ د نهم ټولګي د انګلیسي د مضمون د څلورم لوست دوهمه برخه لولو. دغه لوست تاسو په نهم څپرکي کې دی او ستاسو د همدغه کتاب په 98 نه تر 99 پاڼو کې دی. کتابونه مو راخلاص کړئ. راځئ چې دوهمه برخه د څلورم لوست ولولو او ترڅنګ څلورم لوست هم پای ته ورسو او نهم څپرکی هم پای ته ورسو. نو تاسو 98 پاڼه د خپل کتاب مو راواړوئ. راځئ چې لوست پای ته ورسو ګرانو زده کوونکو. But it will be very good to before to start a new lesson, let's have a short look to the previous lecture. Our previous lecture was Unit 9, Lesson 4, Part 1, and there we have studied about 3 sections, and at the end you had a homework too. I wish you did your homework. At the first we talked about phonics. At the second we had a grammar section 2 and we have speaking section 2. So ګرانو زده کوونکو ته به ډېره غوره وي چې تېر لوست ته هم یوه کتنه وکړو، ځکه تېر لوست مو هم د همدغه لوست لومړۍ برخه وه او په تېر لوست کې موږ چې لومړۍ برخه د څلورم لوست وه، 3 برخه مو د لوستلو لپاره درلودې او په پای کې تاسو کورنۍ دنده هم درلودله. نو فونکس چې د غږ پیژندنې لمدی چې هلته موږ په اصواتو غږونو باندې غږیږو، ترڅنګ ګرامر ته چې ډېره مهمه برخه ده او سپیکینګ برخه چې هلته هم غږیږو، موږ خبرې اترې کوو. خبرې اترې برخه هم درلودله. معمولا په سپیکینګ برخه کې کنورسیشن وي، محاورې وي، د دوو کسانو ترمنځ خبرې اترې وي. نو هومورک هم تاسو درلوده، کورنۍ دنده وه چې تاسو به په خپل کورونو کې هغه ترسره کړې وي. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ ترڅو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. So let's start our today's lecture. Our today's lecture is a very good lesson. So here we are going to study Unit 9, Lesson 4 and Part 2. And here we have 2 sections to study about them. The first section is reading, and we have very good reading. I really like this reading. And at the second section we have Unit 9, Vocabulary, Words. So at the end you had a homework too. You have a homework too, so you should do your homework, and it's very important for you to do your homeworks. ګرانو زده کوونکو راځئ چې د نن ورځ لوست هم پیل کړو. د نن ورځې په لوست کې موږ چې نهم څپرکی دی، څلورم لوست دی، دوهمه برخه ده، موږ 3 برخې لرو. البته 2 برخې مو په لوست کې دي، یوه برخه هم ستاسو کورنۍ دنده ده چې باید یې ترسره کوئ. د ریډینګ یا هم د لوستلو برخه ده چې هلته موږ یو ډېر ښه لوست لرو چې لولو یو ټاپک دی، ډېر په زړه پورې زما هم خوښ شو. او د نهم څپرکي د لغاتو برخه هم شته چې هلته هغه لغات چې په دغه څپرکي کې راغلي نوي ول، اړین و، مهم ول، هغه ستاسو د دغه څپرکي په پای کې راټول شوي دي. نو هغه لغات هم زه تاسو ته ژباړم. په پای کې کورنۍ دنده هم لرئ، مهمه او اړینه کورنۍ دنده ده. So let's start from the first section of our today's lecture. Our first section is reading. Here an A, read the text. راځئ چې خپل لوست پیل کړو. له لومړۍ برخې څخه پیلوو او په پیل کې ریډینګ دی. ریډینګ هم لوستلو ته وایي او د لوستلو برخه بیا A سیکشن کې تاسو ته ویلي چې read the text. دغه متن ولولئ. متن مو ډیر مهم متن دی، اړین دی، نو ډیر جالب هم دی، زما هم ډیر خوښ شو او تاسو هم ښه ورته پام وکئ. یو خو به دغه متن موږ لولو او معنا به یې زده کوو، انګلیسي به خپله پرې کوو، خو دغه کومه آیډیا او فکر چې په دغه متن کې پروت دی دغه ډیر مهمه ده، دا یې هم تاسو ښه زده کئ. Great little inventions means عالی کوچنۍ اختراګانې یا اختراعات. نن ورځ موږ د اختراعاتو انونشن
inventions په اړه غږیږو. اختراع ډیره مهمه ده، باید هر څوک مخترع واوسي. نو نن د دغه اختراعاتو په اړه غږیږو. دغه لوست چې ما لوسته ډیر مې خوښ شو. نو تاسو هم ښه ورته ځیر شئ، غوږ ورته ونیسئ چې څه په دې کې راغلي دي. پیل کوو. تاسو ښه هم ورته متوجه سئ. زه هره جمله لولم تر پایه پورې، بیا یې تاسو ته ژباړم. Most people believe that only a genius can invent, but that's not always true. Why ډیری خلک most people ډیری خلک په دې باور باندې دي چې یوازې یو نابغه کولای شي چې ایجاد وکړي، کولای شي چې invent وکړي، کولای شي چې اختراع وکړي. مګر دا چې دا تل هم داسې نه ده او تل هم دغه خبره یا د خلکو دغه باور حقیقت نه لري. بیا په دوام سره راځي چې many of the tools and products we use in our daily life were invented by ordinary people who were driven by either necessity or need. وایي ډیری وسایل او محصولات چې موږ په خپل ورځني ژوند کې هغه کاروو او ګټه ورنه اخلو، دا د عادي خلکو لخوا اختراع شوي شیان ول، عادي خلکو اختراع کړي ول، هغه معمولی ordinary people معمولی خلکو اختراع کړي ول چې دوی د اړتیا یا هم د ضرورت له مخې پر مخ وړل شوي دي. دغه د دوی اختراعګانې چې دي، یعنی دغه اول پاراګراف کې داس راغلی چې ډیری خلکو ګمان کوو، فکر کوو چې دلته یوازې نابغه کسان کولای شي چې انوینټ وکړي، خلق وکړي، نوي شیان لاسته راوړي. مګر هم تل هم دا داسې نه ده، باید حتی عادي او معمولي کسان هم کولای شي چې تولید وکړي، اختراع وکړي. نو حتی وایي ډیری هغه شیان چې ډیری هغه وسایل او توکي چې موږ په خپل ورځني ژوند کې کاروو، دا د ordinary people د عادي خلکو اختراعات ول چې دوی د اړتیا یا ضرورت له مخې پر مخ وړل شوي دي. نو هیله مند یم چې تر دې دمه مو لوست ښه زده کړی وي. Let's go forward, my dear students. William Adair, a man from London, had an idea while he was cleaning his teeth with a piece of cloth. له لندن څخه یو سړی ویلیام اډیس په داسې حال کې چې د خپل غاښونه پاکول هغه هم په ټوکرانو سره، نو دته یو فکر ور وغورځېد. د یو فکر یو نظر درلود، یو آیډیا یې درلودله. دا چې د آیډیا څه شی ده، راځئ چې ویلولو. He took a small bone, made 10 holes in it and then put small broom bristles in the holes. فای هغه چې کله د غاښونه په ټوکرو باندې یا په ټوټې باندې پاکول، نو هغه ته فکر چې غورځېدلی و هغه دا و چې د یو کوچنی هډوکی راواخیسته. هغه کوچني هډوکي کې واړه واړه سوري وکړل او په هغه واړو سوریو کې د جارو هغه ویښته پکې کېښودل، د جارو. او هلته چې دا یې کېښودل، نو دا چې نور څه شوي دي، راځئ چې زه تاسو ته ولولم. He started using it whenever he wanted to clean his teeth. Soon he set up a business selling these new toothbrushes and made a fortune. وایي د به هر کله چې غوښتل خپل غاښونه پاک کړي، نه همدغه برس نه چې یو وړوکی هډوکی و هغه یې سوری کړی و، د جارو ویښتان یې پکې ایښي ول، برسلز هغه ویښته دي، یعنې د جارو هغه مزر یې پکې ایښي ول، نو په همدغه باندې خپل غاښونه پاکول. نو تل هم چې ده غوښتل چې خپل غاښونه پاک کړي، له همدغه برش څخه به یې کار اخیسته. Soon he set up a business selling these new toothbrushes and made a fortune. وای د ډیر ژر هغه د دغه نویو غاښونو برشونو پلورلو باندې پیل وکړه، سوداګري جوړه کړله، یو تجارت او بزنس جوړ کړ او پرې شتمني هم لاسته راوړه، جوړه یې کړله. یعنې دا یو انوینټ و چې ویلیام اډیس د غاښونو برس ډیر یو عادي شی دی جوړ کړی دی او حتی ډیره شتمني هم په همدغه ډیره ساده اختراع باندې لاسته راوړه. ګرانو زده کوونکو، هیله مند یم چې تر دې دمه مو د ریډینګ برخه ښه زده کړي، ما تاسو ته ښه تشریحات هم درکړل. په دوام سره یو بله اختراع لولو. په همدغه ریډینګ کې راغلي چې we are all familiar with
the sticky little squares of colored paper. موږ او تاسو ټول له کوچنیو مربع ډوله سریښناکه رنګ شوي کاغذ سره آشنا یو. هغه سټیک نوټ چې دی هغه زیړ رنګه یا شنه رنګه رنګداره کاغذونه وي، سریښ لري. معمولا دغه وایي د دې لپاره کارېږي. تاسو بیا په دوام سره ویلي چې these are usually used to leave messages and mark places and books. دغه واړه کاغذونه چې تاسو وینئ هم په انځور کې دا د دې لپاره کارېږي چې دوی د مسج پرېښودلو لپاره کارېږي، ترڅنګ هغه ځایونه په کتاب کې چې تاسو ته اړتیا وي په نښه کوئ نو د دې لپاره په کارېږي. معمولا د نوټ لپاره چې موږ ځان ته یو یاداښت ولیکو، یو مسج بل چاته پرېږدو، نو همدغه little sticky colored paper squares چې دي کارېږي. یعنی کوچني دي، مربع ډوله دي او سریښناکه رنګارنګ کاغذونه دي. These self-sticking notes were invented in 1968 by a chemist called Art Frey. دغه کاغذونه چې د نوٹ کاغذونه دي چې خپل ځان نه سریښ لري او سریښیږي، دا په 1968 کال کې ایجاد شول، خلق شول، اختراع شول. هغه هم د یو کیمیاپو لخوا چې دا کیمیاپو آرت فري نومېده، دا چې په دوام سره یې راغلی. زه تاسو ته لولم ګرانو زده کوونکو. By 1980 Frey convinced ZM Glow Company to manufacture the pads that he invented. Frey made a fortune through his simple invention. وای فري په کال 1968 کې خو دا جوړ کړی وو. بیا په کال 1980 کال کې فري آرت فري چې د همدغه کاغذونو مخترع وو، د زیم ګلو په نوم باندې یو بل شرکت و. دغه شرکت ته قناعت ورکړ چې هغه پیډونه همدغه د یاداښت کتابچې ته وایي، واړه کتابچې چې دي، واړه کتابچې چې هغه پیډونه چې دی اختراع کړي، د کتابچې چې دی اختراع کړي دي دا تولید کړي. زیم ګلو کمپنۍ باید تولید کړي او دا قناعت هم ورکړي زیم ګلو ته. نو په دې توګه باندې فري د خپل ډېر ساده او آسان او بسیط اختراع للارې ډېر ثروت او سرمایه لاسته راوړه او جوړه یې کړه. په دوام سره ګرانو زده کوونکو ستاسو لپاره اډوایس راغلی چې you can be an inventor too. تاسو هم کولای شئ چې یو مخترع واوسئ، یو اختراع کوونکی واوسئ. Just keep looking around for ideas. یوازې د مفکورو یا هم د نظرونو لپاره خپل شاوخوا ته وګورئ او بیا تاسو ویل remember په یاد ولرئ all it takes is one good idea. ټول هغه څه ته چې اړتیا ده هغه یوه خاصه مفکوره ده، یوه مفکوره ده. Think about simple things people need or dislike doing and try to come up with a solution. تاسو ته ویلي چې د آسان او بسیطو ساده شیانو په اړه فکر وکړئ او یا هم دغه شیانو په اړه فکر وکړئ چې خلک نه خوښوي ترسره یې کړي او بیا تاسو کوښښ وکړئ چې له یو حل لارې سره راشئ. Your solution may become a useful invention and who knows, maybe one day you will become a famous inventor. وای ستاسو دغه مفکوره، ستاسو چې مفکوره پیدا کړه، حل لاره چې پیدا کړه، ستاسو دغه حل لاره کیدای شي چې یو ډېره ګټوره اختراع واوسي او څوک پوهیږي چې باید کیدای شي واوسي او کیدای شي تاسو یو ډېر مشهوره مخترع هم حساب شئ، شاید یوه ورځ تاسو مشهوره مخترع شئ. So my dear students, this was the reading. So I wish you learned a lot. If you have any questions, you can ask me. Omar, please. Solution څه معنی لري؟ Okay. He asked me what's the meaning of solution. Solutions mean حل لاره. هر هغه شي ته چې موږ د حل لاره پیدا کوو هغه solution دی. ښه ګرانو زده کوونکو، B section او C section ستاسو د reading د برخې د activity ده is an activity. So these are activities exactly the B and C section of your reading section. The B section tell the main idea of the text. تاسو به هغه اصلي نقطې د دغه متن را اخلئ او وایئ به یې. په C کې تاسو ویلي paraphrase the main ideas of the text in your notebook. هغه main idea چې تاسو راخیستي نو هغه په خپل کتابچو کې ولیکئ، په اړه نورې جملې ولیکئ. یا ګرانو زده کوونکو دا زموږ د ریډینګ برخه وه. عمر پوښتنه تمام ځواب ورکړه. B C section
او ترڅنګ ډي سیکشن د ریډینګ ستاسو کورنۍ دنده ده. بي سیکشن کې تاسو ویلي چې مین آیډیا هغه اصلي مفکورې د دغه متن چې ما تاسو ته ولوسته هغه راواخلئ. په سي سیکشن کې تاسو ویلي phrase the main ideas of the text in your notebook. تاسو په همغه مین آیډیا مو چې له متن نه راخستي په خپل کتابچې کې به یې لیکئ، نورو جملې به یې هم په اړه لیکئ. په ډي سیکشن کې به تاسو ویلي چې دا 3 وړه BCD اکټیویټیانې دي. تاسو ویلي summarize the text in a piece of paper. تاسو وایي دغه متن خلاصه کوي په یو ورقه کې، یو پیس اف پیپر کې، یو ټوټه ورقه کې تاسو خلاصه کوي. نو په دوام سره ګرانو زده کوونکو بله برخه هغه زموږ یونټ 9 وکابلري ده. اسانه برخه ده. د ناونز، وربس، adjectives، adverbs برخې راغلي دي. ناونز برخه کې لغات چې راغلي زه تاسو ته لولم، ژباړم. instructions لارښوونه. ignition د جرقې سیستم، هغه پلاک چې کوي هغه سیستم. blender د مخلوط ماشین. کټل د اوبو ګرمونکی آبګرمي چې ده. ترڅنګ واکیوم برقي جارو. کلینر پاکونکی. سټیم شپ د بخار کښتۍ. ټریک مسیر. ډیوایس وسیله. اپلاینس هم وسیلې ته وایي. افورت کوښښ. بروم جارو. فورچن ثروت. او وربس برخه ته راځو. وربس برخه کې هم پریس کیکاګل، کانکویر فتح کول، کرو منحنی کول، پاتنت اعطا کول او ترڅنګ کې گین ګټه اخیستل، کمپایل تالیف کول، اګنیټ بلول او برسل سیخ کېدل، کانونس قانع کول، مانیفیکچر تولیدول. adjectives برخه کې بیا تاسو ته سپیسیفیک مشخص یو صفت دی. لیگل قانونی دا هم یو صفت دی. بریف لند او جینیوس نابغه. ترڅنګ اوریجنری عادي. adverbs کې هم 2 قیدونه تاسو راغلي چې لیگلی په قانوني توګه، apparently ظاهرا. So my dear students, this was our today's lecture. I wish you learned a lot from our today's lecture. So at the end you have homework too. So your homework is make 20 sentences. Use unit 9 vocabulary. تاسو به شل جملې جوړوي او د نهم څپرکي د لغاتو به هم په هغه کې کار کوئ. نو دا زموږ د نن ورځې لوستو. تر بیا تاسو په سکتن تلاس ورم ښې چارې ولرئ. د خدای په امان. د بل درس د پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.